عقل پیدا کړنه چې ته علم وې چاله چې الله علم ورکړ دل الله یو ډېر لوی ډول ورکړ یو ډېر لوی زیور ول خدای ورکړ ډېر لوی نعمت یې ورکړ او چې څوک د علم نه محرومه شو د ډېر لوی خیر نه محرومه شو یؤتی الحکمة من یشاء الله وی چې زه اغوالم نو پویه د دین ورکم خو دا هغه چاله ورکم چې زما خوښی هر چاله نه ورکوم ومن یؤت الحکمة فقد اوتی خیرا کثیرا او چې چاته د دین پویه څه ته چې علم وی حکمت ورته وی دا میلاو شو ده ته ډېر لوی خیر میلاو شو علم هغه صفت دی چې الله خپلو پیغمبرانو له ورکړی دی علم هغه څیز دی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره د دې نه چې الله ولی ډېر لوی علم ورکړی و ډېره پوهه الله ورکړی وه او سره د هغې الله ورته وایي چې وقل رب زدنی علما چې ته زما نه دا سوال کوه چې یا الله دا علم راله نورم زیات کړي رب زدنی علما یا الله اے ربا ما تا خو ما له ډېر لوی علم راکړی دی او د ټول انسانیت معلم او استاد دی جوړ کړی رب زدنی علما خدایه دا علم ما ته نورم زیات کړي نو علم زمارونه دا د خدای پاک د طرف نه یو ډېر لوی نعمت دی او علم څه ته وایي علم د قرآن او د حضور پاک د احادیثو پوهې ته وایي چې یو سړی په قرآن پوه شي یو سړی د پیغمبر علیه السلام په سنت او په احادیثو باندې پوه شي یا هغه مسلې چې د قرآن او د سنت نه خپلې شوې دي چې فقه ورته وایي په هغې باندې پوه شي یا هغه علمونه چې په کومو علمونو قرآن پیژندلې کېږي یا په کومو علمونو باندې د حضور پاک احادیث پیژندلې کېږي صرف او نحو او معانی او بلاغت ادب وغیره یا د فقه اصول دي د قرآن اصول دي او د حدیث اصول دي د تفسیر اصول دي دې ته د شریعت علم وایي او دا ډېر بهتر څیز دی او د خدای لوی نعمت دی زمارونو د کمال سیس چې دی دوه خبرې دي یو خو د خدای په نیز بهتره څیز دی یو د انسان د پاره هم د کمال څیز دی دواړه درته وایم د خدای په نیز بهتر څیز ولې دی رب العالمین چې کله حضرت آدم علیه السلام پیدا کړو نو الله فرشتو سره سلا غوندې وکړله فرشتو سره مشوره وکړه الله د مشورې محتاج نه دی مشوره هغه څوک کوي چې د چا پوهې نی نو د بل نری وغواړي مشوره هغه څوک کوي چې د چا په بعضې سیزونو باندې خبر وي د بل نه ځان خبر کړي الله د هر څه نه خبردار دی او ډېره پوهه ده خو په دې مشوره کې د الله څه حکمتونه وو اوس نبی علیه السلام ته الله ډایرک علم ورکوي د جبریل علیه السلام په واسطه یا ډایرک ولا ورکوي او بیا هم ورته وایي چې وشاورهم فی الامر ته د صحابو سره مشوره کوه په بعضې کارونو کې او اذا عزمت فتوکل علی الله د مشورې نه پس چې بیا کوم طرف ته ره برابر شو نو بیا په ما بروسه کوه مشوره کې دا فایده چې دا کوم ملګري دي خوشاله شي چې ګوره دې ما سره مشوره کوي مشوره کې دا فایده چې دا هغه ملګرو ره ښکار شي الله دا پکې حکمتونه ډېر وو یو حکمت پکې دا چې دا فرشتې دي دا به هم خوشاله شي او دویم پکې دا الله دا حکمت وو چې دا فرشتې به یو خبره کوي الله ته خو هر څه معلوم دي او خبره به ظاهر کې ټیک نه نو زه به دوی پوهومه دا هر سره په مشوره کېږي او د علم یو ډېر لوی عظیمت ښکاره کوي ډېرې فایدې دي پکې نو فرشتو سره مشوره وکړه انی جاعل فی الارض خلیفه په دې ځمکه کې یو خلیفه یو خپل نائب پیدا کول غواړم خلیفه دې ته وایي چې یو سړی
چرتبار دی او توی چه زما کم کار دی دلتا غطا کوا نو پزمکا که دا خلیفه مقصد داو چه زما کم احکام دی دا دین زخ دا خوزه مخلوق تا رسوم به ذات خو مخلوق زمان فیده نشه غشته نو زده پیغمبر آدم علیه السلام با زما خلیفه شی دکه بزا دو سیپت پیدا کم پا یو سیپت با زمان دین اخلی او پا بل سیپت چونکه دی بنده دی دی به بندگان ترسی اینی جاونی فی الارض خلیفه زی پا دیزمکه که یو خلیفه یو پیغمبر یو نائب مقرر والقوا دی پیدا کن نو فرشتو دا دی نمخ که پا دی مهد ازمکه پیریانو سیدل دا اغی حالتی لیدلو که اغی با یو بل سر فساد که قتلون بیکول غلاگان بیکول ظلمون بیکول او دا اللہ دا حکم خلاف ورزه بیکول نا اغی دا سوچه که دا ازمکه دا کل مخلوق و هم دغا دیوتی بسه دغا بیکاری اتجعل من یفسد فیها و یسفق الدماء و نحن نقدس بحمدك ونقدس لك نحن نسبح بحمدك ونقدس لك الله فتدخل فاكي بيانو لدفار المخلوق پیدا كي استا فاكي بيان كي استا عبادتو كي استا صفتنو كي منكو كنا كديل پیدا كي خواه منكو او كديل پیدا كي جي پا مخدز مكي سبل سو حكمت تي پا كي مقصد لپیدا كي دین مخ که من پیریان دی دلی دی اغی پا زمکا که فسادون کلی دی قتلون کلی دی دیوام گره پدا مخد زمکا که فسادون قتلون کلی اغی تا پتا و تی تا خلیفه پیدا که پا مخد زمکا اگه پا شکل دا فرشتی دی زمون پشان بوده تا بیچتی لکه دا پیریانو جامع تا بیجتی لکه دا پیریانو عزت تا بیجتی مشرع تا بیجتی او پا دی جامع و پا دی عزت و پا دوره و پا مشرع بیو بل سر جنگون کئی یو بل سر بحسد کی یو بل سر ببغس کئی لکه پیریانو چی کلی دی نی تبخپے خدای تبخپے کئی اللہ جواب کی او فرمائل انی اعلم ما لا تعلمون تاسو نپوئے گئے زپوئے گا تاسو نپوئے گئے او زپوئے گا پیدا کون تاو سر مشوره می اکللا او دا مشوره دلتو سغا مار وستانه تکی چیوی اغا دا اللہ حکمت پکی داو اغا غط حکمت پکی داو بستو دا طویب اینی اعلم ما لا تعلمون تاسو پا اغا سیزو چی تاسو نپوی گئی دا ما پا غیم علم دی و دا غیم زیاد علم دی دا پیدا کن با آدم حضرت آدم علیہ السلام رب العالمین پیدا کن دا تور اسخا خطنا اللہ آدم علیہ السلام وجود جوڑ کر او دیئے پیدا کر چکلے پیدا کر نو رب العالمین دیکھو دا علماء سا اختلافی اقوال دی وزب استاسو دا پوئی دا پارا چتاسو پہ پیشے گا سان توجید تاو اگر طالبانو دا تنکر رب العالمین دا پرشتیم کینو لیو دا آدم ام کینو او بعضی سی جنے و تاوخور دا اغا سیدون داسیو چه اغا دا پرشتو پا علم کی نرات لد او دا آدم علیہ السلام پا علم کی رات لد اغا دا کولی شو او فرشتو نشو دا کولی لکه دا بدا اغی و مثال در کن لکه غم شو لوگا شو موروال شو خوشالی شو اس فرشتے پا دین پوئی کی پا غی لوگا خونه ناز پا غی تند خونه ناز غی لوگی تند نسا خبر دی پا دی پریشانی خوندن از عقید پریشانی نسا خبر او آدم علیہ السلام پا دی امورو پا دی دوڑے و پا خورا کا خو پا جنت کن پیدا دے جنت کے خو ٹک دا کہ لوگ اندر آزی لیکن دفن دا پارا خلق دوڑے بخری مروار خو رازی کن تن دا خو پا جنت کے نرازی لیکن دفن دا پارا بخلق پا جنت کے اوبس کنو آغا دا تن دے زد خو پراغ کن چی مروار دے نو دا قانون دے چیو زدراشنو پا بل خلق کوئی کی سناسا خوشحالی آدم علیہ السلام تا ملو شوا او بیرا خوشحالی ورطا ملو شوا پا جنت کے خوشحالی نورم زیادی گی دکا اغا کیفیتونا چی اغا انسان دا اغی ادراک و دا اغی پویا حاصل دلا او دا پرشتو پا اغی نپوی دل اغا سجنی و توخن علم آدم الاسماء کلها ثم عرضهم على الملائکة فقال انبئوني باسماء هؤلاء ان كنتم صادقين نو یواز آدم علیہ السلام تے ندی خودلے
د فرشتو ته په شریک یو ته خپل او علما لیکي چې د آدم علی السلام ذکر وشو او د فرشتو ذکر اونو شو په دې کې حکمت دا چې د علم کومه فایده وا آدم علی السلام حاصل کړو فرشتو حاصل نه بعض حضرات وی چې دې کې مختلف توجیهات دي حضرت هغه آسان ویم چې تاسو به پیش تحقیقی ګران دي طالبانو ته نه او بعض حضرات وی چې نه دا د فرشتي خود مخکې نه الله پیدا کړی وي نو هغه سره چې متعلق کوم څیزونه او ته الله په زړه کې مخکې نه اچولي او آدم علیه السلام یې رشتو پیدا کړ نو د سره چې کوم څیزونه متعلق دي نو هغه هم د تم خدای پړه کې واچو لکه ماشوم چې خدای پیدا کړي نو مدرسه کې د سبق نه ویلې خو دې په لوږه پیژني او د مور په سینه راښکلو دی پوهېږي چې د مور سینه به څنګه راکاږي دا خو ته چا چل نه دی خولې دا الله ورته په زړه کې پخپله اچوي یا د جلا چل و ته خدای پاک کولی چې دی بیمار شي تکلیف شي نو دی جاړي یا مور ته لاسونه ورچول په دې باندې دی پوهې دی خپله کول په دې پوهې دی چې ګرمي وشي یخني وشي نو دی جاړي په دې پوهې دی دکرنګې فرشتو سره چې کوم څیزونه متعلق و الله ورته زړه کې اچولي او آدم علیه السلام سره چې کوم څیزونه متعلق و هغه ته خدای پاله کې ورواچول د آدم تخصیص یې ځکه وکړو چې دې وخت کې د تواجل فرشتو ته مخکې اچولي دي نو الله د ټولو نه امتحان اخلي انبئوني باسماء هؤلاء داس شیر هغه سیدونه ته پوښتنه دي او کل چې هغه فرشته سره دغه وروسته تعلق نشته او نه فرشته پیژنونه فرشته جواب ورکول شي او دا ته آدم علیه السلام د یو سیس فرفر جواب ورک په جواب ورته وګوره وی اني اعلم ما لا تعلمون فرشته ته وی زه پوهیږم هغه سیدونه چې تاسو پاره نه پوهیږئ زه اصل کې دې د پاره دا آدم نه پیدا کوم چې دې فقط زما عبادت وکړي دا خو به کوي اخو به په مقررون خو دې صرف دې د پاره پیدا کوم چې زما دین او زما احکامات او خلیفه شي هغه مخلوق ته ورسي او هغه رسول به اله کېږي چې د خپل پوهه حاصله شي د علم وي چې یو سړي علم وي نو بل ته به دین ورسي که یو سړي علم نه دی به بل ته سوخي لکه ما مونږ ذکر نه به بلته مونږ خیمه او چې ما مونږ نیز ذکر بلته وسوخه ما د حج احکام زده کړی دي نو بلته به ورسوم او چې ما په خپل د حج احکامات نیز زده کړی په حج نه پوهېږم بلته به ورسوم او سړی د حج په دې لومبی ورځ باندې د مینا په دې لومبی ورځ تاسو د الله ټول بوت دی کی هغه درې کار کول دي لاول جمره عقبه و توی غټ شیطان دا پښتانه دولی غټ شیطان په وکانو دویم نمبر بیا ورپسې ذبح کوي دم شکر وته وي الالا دریم نمبر ورپسې سر خري حلق وته وي او څلورم نمبر بیا دې طواف زیارت لا خیر هغه په دغه ورځ هم کولی شي سنت دی په سبب لوی شي په بل ورځ هم کولی شي د دوو کسانو یو بل سره جګړه راغله یو وته وی چې دا شیطان به مخ کې ولو سر به رستو خرایو ابل وته وی چې نه سر به مخ کې خره شیطان به رستو ولې جګړه جوړه کړه ولا میان دي پته وته نه لګي یو سړی را روانو برګ رومال یې سر نه تاو کړو نو اکثر هغه زمانه کې دا برګ رومال با جیان و سر نه تاو په خوا چې به حجی دا سر نه دا حج نه راوي مونږ ته یاد دي چرا بغه نو سور ودی به سر نه برګ رومال تاو کړو دا بر دې نه خو کسو بل مراشی کی دی پکې پیجه نه کی دا جی صاحب دی نو دا د دې غریب حج اوس نه کړی سي برګ رومال د سر نه تاو کړی په دې ګوندلو دی میله کې چې دا کم ساري خرسي دا ته کداران نو دوی حج نه کړی خو سر نه برګ رومال نه تاو کړی نو دیو غریب حج نه کړو پر ګرماره سر نه تو کړی دی خلک پتا سي اجي سي بجي سي وای او چې دې دواله دا سالي سي کاله کا وی دا شیطان به مخ کې لوبل وینا زبح او مخ کې کو وی هغه دې اجي سي براغ وره کدا هغه نه بتا پوسو چې هغه څنګه رانی دي شو اجي سي وی دا اختر پر بلا شیطان مخ کې ولو او کدا زبح به مخ کې کو اوس کاغه ته وی چې اجي خو نه خوشي دغه خرابې دي پوزیشن خرابې ده هغه وته را ست دا سیو کرو یره وی ماته دا غزه خبر مکه بیا مال جلا راځي ګورو خیال سره دی ته ماته را غزه خبر مکه بیا مال جلا راځي ځانه پر اخلاص کو او زه خوار حاجی نو کړې سي برګرو مال تاله نه غل
بل تب سو وے نو قانون دار کی تالا خدا کا مپوی در کنا پویا بل تر سے کر چھ پویا دی دی سب اور سے نو حضرت آدم علیہ السلام تے اللہ خلیفہ دے دا خدا احکامات با امت تر سے مخلوق تب رسے نو الا برسے کہ پویا پوی وی کنا اس دا ڈیوٹی دا فرشتو نہ دا دا ڈیوٹی دا چا دا دا آدم علیہ السلام دا فرشتو ڈیوٹی سرا دا غیل اللہ نوری ڈیوٹی ور کری دی باران کے مقرر کری سی پا ہوا مقرر کری دی سی دا مور پا گیڑا کی پا بچی جوڑو لو مقرر دی خو ور سرا تسبیحات بوئی سبحان اللہ بوئی الحمدللہ بوئی غیل اگا ڈیوٹی دی اگوی تا دا ڈیوٹی نشتا چھو تا شاہ بطالا میں علم در کو تکینا اور درس و تدریس کوا او یا پا ممبر کین او خلقو تا تقریر کوا او یا پا مدرسہ کے استاز سے او خلقو تا بدین رسے دا ڈیوٹی دا حضرت آدم علیہ السلام نو اللہ وے کے تاسو نپوے گئے دو چکم انسان مقرروما با زمان خلیفی زمان حکام با خلقو تا رسے او زمان حکام چا خلقو تا رسے اب مولئی اب عالمی اگا با عبادتن کئی ورسارا ورسارا خو دا طول نمخ کی دا عبادت نمخ کی علم ضروری دیکھنا عبادت بالا کہتے من بکلا کہتا کہ دا من علم دے راشی حج بکلا کہ حج عبادت تے کہ دا حج علم دے راشی نو دل مخ کی علم پکار دے نو اس با پتہ لگی گی کہ زکم کم مقصد دا پارا آدم پیدا کم اغا مقصد علم دے اب تاسو کی زیادتے ہو کپا اغا کی زیادتے نو چھے اغا امتحان واغشتا نو آدم علیہ السلام دا علم پا پرچا کے اول نمبر را رہے اول نمبر کہ اللہ تے ستا پوس کا مزاغ جوابوں نے اور کر اور فرشتوں تا خوچون کہ اغا سی جنا اغی سر تعلق نہ لرے اتنے لرا ناغی پہ سر نہ رکوئی نو جواب ور نکلے شو اللہ ذکوی انی اعلم ما لا تعلمون فقط عبادت لنا پہلا تو میں خطہ زمان کا ہے زی پیدا کون دے لکی دے بزر میں عبادت ہم کئی پہلا عبادت نمخ کی بزر ما علم و زمان دین خلق و ترسی ملا بھئی علم بھئی دا علم پا بنیاد رب العالمین آدم علیہ السلام لپا فرشتو ترقی ورکلا ولی بیا فرشتو تا اللہ حکمو گتی اسجدو لے آدم شاب اصدا سجدہ ہوکے دا فضیلت دا آدم علیہ السلام پا فرشتو تا سب اندشو پا دینا چی جنت کی اسے گی جنت کی حضور فرشتی پہ لگیا دی دا فضیلت پا دینا دے کہ دے با عبادت کی دا وقت کی خل آدم علیہ السلام دا خل عبادت انو شروع کرے او فرشتے ہو پا اربونا کی اربونا لگیا کالا لگیا اذا اللہ عبادتو نہ کئی دمرا عبادت کئی لا اس امون ستڑی کی گمنا نہ پی خوب راضی نہ پی ستڑی راضی نہ پی تکلیف راضی نہ پی بیماری راضی کما فرشتہ چھے اللہ پا کم وحم پیدا کرے دا او کما ڈیوٹی والا مقرر کرے دا پا اگر ڈیوٹی لگیا دے امکار کئی ورسرد اللہ عبادت تم کئی نہ لگوشتا نہ تندشتا نہ ستڑشتا نہ بلسشتا اور دون عبادت کی ذلتہ نشے میں پہلے اسمانوں نے کی نبی علیہ السلام مبارک کے ذلو فرمائے بی اتت اس سما اسمان چنگار کئی وحقت جہان تا اتو ودا والا مناسب دی چو چنگی گی ولی بی یو لیف دے پہ اسمان کی دا سی نشتہ جماعتا پہ فرشتہ پہ سجدہ نہیں پرتا دون عبادت کی فرشتے اور اے دا قیامت رسی سون عبادت ہے وہ کوئے دا پا اربونا کربونا نام زیاد کال عبادت او چی دا قیامت رسی ندی با سر پورتا کی دا سجدینا سوک با در اکون سر پورتا کی سوک پا قیام دا سر اخکتا کری دی ابا سر پورتا کی دا چا یو دو پی دا چا بلا ندی با سوی سبحانکا خدایت دا ہر ابن پاکی ربنا یا ربنا ایز من ربا ما عبدنا کا حق عبادت کا اللہ ستا دا شان سر چکم عبادت مناسب ہو گر من سے عبادت تھے لوگ نخرم شروع کری دیو پاگے با نم پا خدا پاک بائن دارو دی پیندش پیت احسان ورلو چی خدا ادا میں دلو کلو روجہ میں دلو نیو روجہ گے روجہ میں دلو نیو دا عبادت خو پرشتو کاؤ او بیا مورتو بھی پا سجدہ ورتا پرو دے دا اللہ حکمو سو کوئی سجدہ اللہ تا وہ پا طرف دا آدم وا سو کوئی ندا تعظیمی سجدہ و بس دا اللہ حکمو آگا وقت جائز وا پریز ہوتے سجدہ وقت ہوکے دا دغی علم پا برکت باندے اللہ حضرت آدم علیہ السلام مسجود الملائکہ جوڑ کے دا فرشتو مسجود چاگی و تسجیو لگوئے اور دا دغی علم پا بنیاد رب العالمین حضرت آدم علیہ السلام پیغمبر جوڑ کا بالبشر جوڑ کا اور دنیا تیرا کس کے دا احکامات دا رسا ولی دا پارا تو دا عبادت وے تو عبادت خو فرشتے کو یا فرشتہ بید انسان پا شکل کرے وکنا جدہ لاندے دا
او الله سره د بچو د پیدا کېدو بندوبست هم کېدی شو، په بله طریقه هم بچی پیدا کولی شو. نه، علم هغه برکتی سیز دی چې الله د دې علم په پرچه کې حضرت آدم علیه السلام پاس کو، فرشتې پاس نه شوې. الله د علم په برکت د آدم علیه السلام لوی په فرشتو ښکاره کړه. الله د علم د آدم علیه السلام د پرچې په پاس کېدو په خپل هغه په دغه فرشتو باندې د خپل هغه علم اظهار او دغه وکړه چې تاسو ته معنوي چې نه پوهېږئ زه پوهېږم، او د علم په برکت یې هغه مسجد الملائکه که د فرشتو سجدګاه او د علم په برکت یې ولی پیغمبرې وړې. دا یو مثال. دویم مثال ته به دله راشم زما ورونو، حضرت دې کې ډېر مثالونه دي خو زه غټ غټ مشهور درته وایم. حضرت یوسف علیه السلام چې کله جیل ته لاړ، نو جیل ته د زلیخې د برکته لاړ. جیل کې ورسره یو دوه ملګري شو، دوه کسان. یو کس هغه به د بادشاه دپاره جوس تیارو، مشروبات، جوسونه د انګورو نه او د نورو څیزونو نه، میوونه به یې خپل بادشاه له به یې ورکړي. او بل کس د بادشاه لنګري و هغه به وله ډوډۍ پخوله، هغه به ول ترکاري پخوله. دا دوه کسان، دغه دوه کسان چې علمسول و د بادشاه د دشمنانو، او پیسې ولا ورکړې وې چې ته به دا کار وکړې چې ته به په ډوډۍ کې زهر واچې او ته به ورته په دې جوسو کې زهر واچې چې دا بادشاه مړ شي. هغه چې کله هغه سیس تیاره و د جوړۍ والا خو دوکه شو، هغه خو په هغه خپله ډوډۍ ترکاره کې ورته په یو طریقه زهر واچو. جوسو والا لکې سوچ وکړه چې دې بادشاه خو موږ سره ټول عمر احسانات کړي دي، موږ تنخواه راکوي، موږ سره مینه کوي، او موږ د ده په برکت باندې الله موږ له روزي رزق راکوي، نو ولې ظلم وکړم؟ او وفادار هغه وانه شو. اوس چې څنګه بادشاه ته ډوډۍ هم کېښودی شوه او جوس هم کېښودی شو، نو دا جوس والا په بادشاه نور ابرحم راغی چېره ما خو په جوسو کې ورته زهر نه دی اچولی، خو د بل ملګري په ډوډۍ کې به خامخا اچولي، ځکه چې پیسه ورته میلاو ده او ماته پته ده. اصل نه بادشاه مړ نه شي چې بادشاه ډوډۍ ته کېناست، نو د جوس والا بادشاه ته بادشاه سلامت دا ډوډۍ ونه خوړلې کې زهر دي. ډوډۍ والا وایي چې ده هم پیسې اخیستې دي، ده هم ویلي چې زه به دې کې زهر اچوم، وته بادشاه سلامت دا جوس ونوس کې دي کې زهر دي. بس بادشاه خو لاول اړه وکړه دواړه گرفتار او اورې ګوس به پته لګېږي، تحقیق به کوو. ډوډۍ راواغېسته او سپي ته یا بل شي ته واچوله، هغه خو زهر و پکې واقعي ترکاری کې زهر و پې مړ شو. جوس یې راواغېستل، هغه په سپي یا په بل شي وڅکل، هغه ایس ورته ونه وي. بس دا دواړه جیل ته ولېږل، انویسټیګیشن تحقیق شروع دی، او دا په جیل کې لا بل حال پراته دي، سزا به وروسته ملاوي. تحقیق کوي چې واقعي غلطي یو په یو الزام ولګاو بل په بل الزام ولګاو. دواړه چې لاړه یوسف علیه السلام په جیل کې دا سره ملګري شو، دواړه خوب ولیدل، څوک یې فردي خوب یې جوړ کړی خو نه خوب یې لیدلې. نو دواړه حضرت یوسف علیه السلام به هلته د خوبونو تعبیر ورکړ، بس یوسف علیه السلام لا چې الله کومه بهتري ورکړې ده په خپلو وروڼو باندې، هغه هم ګورې په علم، او کوم علم؟ د خوبونو د تعبیر علم، دا ولا خدای پاک ورکړ. نو دې دواړو یوسف علیه السلام ته کېناستل، او یو ورته وایي چې ما خو خوب ولیده. څنګه خوب دې ولیده؟ انی ارانی آخر خمرا، ما خوب لیده چې زه انګور نچون کوم او د هغې نه جوس باسم، شراب ته جوړم، بادشاه له ورکړم. او بل ورته وایي انی ارانی احمل فوق رأسی خبزا، ما خوب ولید چې زما د سر د پاسه ډوډۍ پرتی وي او روانه. یوسف د دې خوب تعبیر، حضرت یوسف علیه السلام په لاول هغوی ته د الله د توحید او د وحدانیت خبرې وکړې، او بیا ورته وایي وایي د خوب تعبیر دې دا دی چې د یو ته وایي تا چې وایي چې زه انګور نه چوڼامه ته به خلاصېږي، او بیا به د بادشاه په خپل پوسټ باندې واپس بحال کوي، په خپل ځای به دې لګوي، او ډیوټي به دې ومغوي چې بادشاه له به جوس جوړی او شراب به پیس کې او جوس به پیس کې. ابل ته څه وایي؟ ویستا ته به په سولی کېږي، تا ته به سزا ملوېږي، دې به بری شي، په ډیوټۍ به واپس بحال کېږي،
او تب سولے کے گے او تاوی چی دما پسر ڈوڑے پرتی دی او مارغان تاغی نا ڈوڑے پختی دا سی چی ڈوڑے اوڑا ما مارغان تی ہوئی تحمل تویرو من ہو مارغان تی ڈوڑے اوڑی نوی تب پسولے کے گے او مارغان با یسر غوخ پختی چی اگر کم کس متعلق دا خوب ندا معلوم اکلا چی دی بری کی گی یوسف علیہ السلام اغتوی وی اسکر نعین در رب دیکا وی تب بری کے گے اور واپس با پڑیوٹے بحال کے گے نو بادشاہ تلگ ما یاد کچی او مظلوم بے کس جیل کے پروت تے اور سب پرسان حالی نشتا نہ میں پلارشتا چی دما تپوسو کی نہ میں روشتا چی تپوس میں کی نہ میں خرائشتا نہ میں روارشتا نہ میں تربورشتا اے سب نشتا ولی خیس پیری ما تلاس روا چو ام چورلت جیل کی دوا چو اور بادشاہ تو خود پتہ لگے دلی وچے حضرت یوسف علیہ السلام بھی گناہ دے لیکن معشوم گوئی ور کرے وا دا سینے دا تیرہ دن کی معشوم گوئی ور کرے وا دا زلیخے دا یوسف علیہ السلام کمیش لے دلی کنی چی زلیخے اور پسے منڈا وا زلیخے ودا وما تیلا سرا وا چا یوسف علیہ السلام وینا ما نے مطالبہ دا گناہ کول اما شم دا مور پیر او دل اغا دا مور اغا سینا پریخ او دا وشہد شاہد من اہلها ان کان قمیصه قد من قبر فصدقت وهو من الكاذبین فلی یوسف کمیس تا مخ کے نشلی دلی نو دا خدا رشتونی دا دے پی ورطا اغیت زان بچکون جامع اشتے دلی و ان کان قمیصه قد من دبر فکذبت وهو من الصادقین او که کمیس د شان شلی دلی وی نو زلی خدر او جن دا دیت تختی دا و غیت کمیس را خکلی دی نو کمیس شلو لی نو اغا ماشوم چون که دا قوم دا غینا مو دا تیرو دین چو دا چه ماشوم خبر خلق منی فلما را قمیسه قد من دبر قال انه من کید کن ان کید کن عظیم چه ویکت کمیس دا شان شلی دلی پتاو لگی دا دک منجس که دا ماشوم خبر دا رو که دیم نیچی دلیلم مضبوطو وتوی چې دا خود زلیخه ستا گناه ده ډیران تخته یوسف اعرض عن هذا یوسف دې خبر نه قلار شه بادشاه ورته وی واستغفر لذنبك انك كنت من الخاطئين او هغې ته وی زلیخې ته چې توبه وباسه معافي وغواړه غلطي ټوله ستا ده او بهر کې زلیخې زور لګولو چې یوسف دې جیل ته شي په دې باری خلک یې ویني نو ما باندې الزامونه راځي نو جیل ته ولېږي نو فرسان حال بھی نشتا غالب تا وی جس تا چاہ دا خلاصی امید ہے وی اذکرنے عند رب کا ماں با دی بادشاہ تا یاد کی چی او مظلوم بے قصب سو کا جیل کے پروتے تا پوس کا ان کے سو نشتا اللہ وی خان اوہو تا دا بادشاہ تا واسے تا جو رکھا چی ماں و تا یاد کا دا دے سو کل تا پیغمبر ہے دا پیغمبر دیر ایک نسبت چاہ سر ہے اللہ سر تو اے زمان پرسانے حال نشتے زچے یمہ زمان تا تپوس والا سوک نشتے زدی تپوس والے فلا بے صف سجن بدع سینین وی وکال بنورم پا جیل کے تاٹا کی ریوری اس پیغمبر گناہ نہ کہی انہیں تی گناہ سے ویدا لیکن اللہ خپشو پا دے خبر زچے یم نزچے یم نمانا ولی لگا نہ کہ مانا مطالبہ کو زپیشت تپیشا تا پرستانے حال دنا پلاس کی زبری تا پوست کو بادشاہ تا سپارشو نا کہ اوہ کالا علماء کمو بیش اختلاف لری اوہ کالا نورم پا جیل کیو اواقی اگا یوب سزا شو اگر پسولے کر اجی پسولے کر نو مارغان مراتا سر نبی رخ استلی او اگا بل تحقیقی ہو کن اگر خوب جوسو کی زہر نو اچولی بلکہ بادشاہ دا مرگ دا اگر پوجہ بچ شو نو اگر خوب دیر اعتمادی انسانو خطا اگر اگر پس پس پلی ڈیوٹے بحال پا نو قرآن شریف کے اللہ فرمائی چی اگر چی کم پلی ڈیوٹے بحال شو دا اگر نو خود خبر یہ رکھا دا یوسف علیہ السلام زکا اللہ وی تاولی دا تعلوی خبرت یہ رشو وکال پس بادشاہ خوب بولیدو انی ارا سبع بقرات سمان یا کلهن سبع عجاب و سبع سنبلات خدر و اخر یابسات ذو خوبینا تپی غواگانی میں اولی دے و سربے میں پا خوب کی اولی دے شنوگی میں اولی دل او اوچ میں اولی دل او اوچ تشنون توشوی دی ایا هل مال اے خلق مال فتورا کے شاب ہے جواب راکے اگیو ادغاس و احلام گڑ وڈ خوبون ری وما كنا بتحويل الاحلام من دخوبن بتعبير بادشاہ سلامت نہ کوئی
چې د اوې جوسو والا تیار شو او تندیل ټس ورک اځما د جیل دوست خو وکاله مخکې ما ته ویلو چې بادشاہ ته به ما خبره یاده چې خوب یې ولید ورته یاد شو داس وشو ای بادشاہ ما له اجازت راکړه جیل ته مې ولیږه ځکه جیل ته تلل خو بغیر ده تپوس پوښتنې نه کېږي نه اخل بات دا دروغه نه به معلومات اخلي اجازت نامه به اخلي ما ولیږه هلته د ما یو دوست ډېر خښه تعبیرونه وباسي هغه نه بدله تعبیر وخو وانه یوسف علیه السلام لنا یوسف ایها الصدیق ما لفت ورکا دغسې بادشاه خوب لیدلې هغه ورته د خوب الوي چې اوه کاله به قحط راځي اوه کاله به فرق سالي وي لاول دا سربې غواګانې فرق سالي ده او دا شنه وږي فرق سالي ده اوه کاله به قحط راځي بیا تاسو دا مهرباني وکړئ چې دا اوه کاله کم فرق سالي وي نو دا وږي او غنم دا محفوظ کېده غله محفوظه کېده او غله به ترشل خو هغه زمانه کې نه وي خو غوبل کوی به نه جوار به ټکوی نه او غوبل کوی به نه دا به په خپلو وږو کې محفوظ پرېده پټوکر کې به واچو نو او د پاسه به لیو ته ګیر چا پیرا ابا محفوظ پراتو او د قستاسو مشرانو د غنم هم کړی دي چې کوم غنم به تخم لساتل نو موټه به ته جوړ کړی او موټه به سنبال کې خو دې نو چې کوم غنم هغه په هغه موټه کې دن نه لست کې دا لس کال دې پراتی ابا چینجه نه کوي او نو باغې ته سپګې ورنه دا چاله وتاو خو بادشاہ چې پوه شو چې دا خو ډېر قابل لک دی خوب تعبیر سره راځه چله مو خو وی لاړ شه دا لک راوله یوسف علیه السلام پس استاد راغې بادشاہ دی غوالی غوې دادې کته وزمه اوسه نن وی زما لاول زما د خبر تحقیق کې چې غلطی زما و کده زلی خې وا چې پته ولګي سبا دمجه خو پیغمبر یا ممی داغ من نشی لاول معلوماتو که چلار دلی خیطه وی رشتیا رشتیا الوایا ما شم خو گوی کرده دا خود رشتیا رشتیا الوایا یلی خیوی انا راوت تو هوا نفسی دی ما تی مطالبه کرده غلطی زمان فستا عصا مزانی را نبچ کرده غلطی زمان بس که دا خبر دنیا تخکارشوا یوسف علیہ السلام لا نو چلار و بادشاہ تا ادره ده نو بادشاہ و تاوی تال وزارت در کن دا وزارت یوسف علیہ السلام ته ملو شو د چا په برکت ملو شو د علم په برکت د علم په برکت وزارت ملایويږي او الله ولا دا سیستم جوړ کړ دا علم د خوبونو خدای ورکړو د علم په برکت وته وزارت ملایويږي یعنی جیلی دی او د جیل نه مخکې حضرت یوسف علیہ السلام د وزیر مرایي دی او بے کسب سوک جیل کے پروت تے وزارت ملاوی گی چا دا وجہ ملاوی گی علم دا وجہ نا نوی تاز وزیر جوڑو ما خو خوزان لوزارت کم وزارت دل در کم ستا دا خوخ وزارت کم وزیر دی جوڑ کم او تسوی وی اجعلنی علی خزائن الارض انی حفیظ علی مالک وزارت راکے نو علماء لکی چی وزارت زراعت راکا ځکه چې دا قصه اوس به تحتونه راځي نو چې هغه سیستم دله برابر کړم او څوک وایي چې نه وزیر خزانه خزائن الارض وزیر خزانه مې مقرر کړه چې زه دله مال محفوظ کړم د قحط به وروسته راځي خو صحیح دا ده چې خزائن الارض ځمکې خزانې زراعت والا وزیر مې جوړ کړ انی حفیظ علیم یو خدا دی چې زه حفیظ حفاظت کوونکی مخا کرپشن را کې نشته خزانه به نه خرابو ستاسو غنم و غیره که به نقصان نرازی اغا وزیر د ملک د پاره خطرناک ده چه اغا کرپشن که یو کرپ دی نبا کرپشن نکم دوکا با نکم او خزانه که خیانت با نکم او دویم نمبر علیم پویا مشتا اللہ را لا پویا را کلی او دا یوسف علیہ السلام صفت پا پیغمبرانو که دا سو دا حسن پیغمبرانو که دا اغا امتیازی خصوصیت دا سو نا حسن دا حضرت موسیٰ علیہ السلام چلے دا غد پیغمبرانو کی صفت دو چا اللہ سر خبری کری حضرت ابراہیم علیہ السلام خصوصیت تو خاصا دوستانا دا خلیل اللہ
او دا ادا موسی علیہ السلام کلیم اللہ نجی اللہ دا قرنگی دا دا عیسی علیہ السلام روح اللہ دا دیو خاص صفت دے پا پیغمبرانو کتی اگا حسن دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی کل از برا میرات تکلم یوسف علیہ السلام نیولی دا اللہ دون حسن ورکنے چی دا طول مخلوق نیم حسن خدای غلا ورکنے نو پا کاردارا چی بیدا سے ویلے وی کہ انی حسین جمیل اجعلنی علی خزائل الارض انی حسین جمیل ما پزمک پا خزانو مقرر کولی در ارزاد خشتے ما اور ارزاد خکولی ما ننا دخکولی واری اگر سر سے تعلق نشتا تعلق اگر سر دا علم دے انی حفیظ علیم لہا کپشن امنکم زف سی امانت گرم حفاظت کرون کم دا خزانے او دا پسل او علیم علم نشتا نو آغا شیع والا ورکا داغی برکت سے حاصل شو طول سسٹمی والا برابرو چلو قحط را غیر اسے کو پیر شو او دا بار دنیا خلق بمثل را تل غلیلا او بیا فیدہ دا شوا کہ دا یوسف علیہ السلام رونم خدا را وستل پلارم خدا را وستل مورم اللہ تعالی را وستل دا مورم خدا پاک را وستل او پلارم خدا پاک را وستل او اغا طول بادشی دا مصر حضرت یوسف علیہ السلام تا اللہ حوالا کرا یا غو غلامو پا مصر کے او یا پورا بادشی رب العالمین دا مصر حضرت یوسف علیہ السلام تا حوالا کرا دا دا علم برکت دا دی مینس کے خبر حضرت تکوما من دا جمعات دا فارما تیرے جو من دا تولی دا جرنیٹر دیر سخت ضرورت دے دیکھا من لاخو شمشاد جیسے عبد اللہ تعالی مغفرت نصیب کی اللہ دے پا قبر انوار نازل کی بچی اڈیر خالقان دی تا جرنیٹر تار اغم ان لرا کرے گئے تل تم تار رو سر جرنیٹر تو پاغی باندی یو خفاصلہ رو رد جاتا دا او چھ پکی پہ لگ جاتو لگو نو بیاغن کار نکے نو ارادہ مدادا چھ من دل تخ پلی او جرنیٹر دی جنات لا جوڑو نو پاغی ریر خرچہ رازی کر دیر خرچہ پہ رازی نو تاسو سمر مرگری کیا دوستان آغین مطالبہ دا من پہ دا جندے من دینا گو اور تاستا پتر نو دوستان میں دیر دی یو دو مرگرو تا میوی اس بدو درے جرنیٹر پیدا لگا دا اونا زارا قصہ نکو او نچا تلا سے وینا کو ما او تاسو دا جمعی دا جمعہ زمان مرگری ہے او دا دیکھ الحمدللہ دا حدیث و درسم دی پدی مدرسہ کے دا قرآن درسم دی پکے و دا من دا جمعہ دا پکے دا دی میرا الحمدللہ دا دیتا بیانا توڑے رہا فیدہ روانا دا تاسو جو سمر مرگری ہے و دا سے سو کوئی چاہ گا پکے پورا امداد دکا پا جنیٹر سے یا لکھ روپے لگی کم پیش نو پس اگدا سے وی زکا دیر لوے دا ثواب خبر ہے چرشتیا خبر ہے دیر لوے ثواب خبر ہے تاسو تے فیدہ بارے دا حدیث طالبان بتیلی جمعی مرگی دل تک ذکر کی جی تصوف خدمت دمون دا فیاد احمد قاری سے پی اگا فیدم دا جو جامع خبر ہے اور دیر لوے ثواب بستا چکی گی دیر لوے جا او کدا سنی نو نو مرگری پکی لگ دا زلد اخلاص نا کتا سوی ثواب اشتا دا زلد اخلاص نا دا سے دا لسو روپے دا پینزو روپو چندنا دا زلد اخلاص نا نو دیر لوے ثواب دے جل نو ما سر دے نو فیاد احمد سر دے او نو بلکا سر دے اللہ سر دے اللہ دین سر نو زلد اخلاص نا صادر گر دی او کدین بغیر ہم سوک دا سے ویس دوستان چی غیفا کی لگ جات مدد کولی سی نو خیر دے من تب یا زان لگوائے یا ماتا ہوا یا دیتا نو بیا بس طریقہ برابر رکھو او دو مرگوی نو مرگر دی خپل طرف نو جمعات چونے شو رو پڑے گا دا جمعات زمان واقعی بیرن شو اللہ دی والا اجر و برکت ورکی رب العالمین دی دی اجر والا فدوال جہان باندی نصیب والا گرگر زوری کی دی سکونی میں اس کی پورا گر دی کہ یا مرگر تعاون در سرو دی زمان رو دا دا علم برکت یا درم مثال دل در کم دا علم دا برکت دا جالوت یو بادشاہ و دیر ظالم دا اغر پا زمانہ کے اللہ تعالی تعلوت دا اغر تا پزلہ کے واچھولو چو تا دا دے جالوت مقابلہ ہوگا نو اغیر پارا تعلوت یو لخکر تیار کو جو لخکر یہ تیار کے والا نو لخکر لچے کم مشر مقرروں پر اختلاف ہو بیا کارنامه و نو اغا لخکر لچه کم مشر مقرره آن بادشاہ چه کم ده جالوت ده مقابله ده پر لخکر مقرره نو لغیره یو وی ما مقرر که بلوی ما مقرر که بلوی ما مقرر که نو اغا ده اغیره پارا چه کم مشر مقرره نو اغا ولا توالوت مقرر که توالوتی ولا مشر مقرر که
نو چاوی چه دا غریب سلی او دی پا طولو خلقو کی غریبو وی دا غریب سلی دی مقرر کر نخوری را جس سلی دی لم یعطا له ساعتا من المال دخو مال نشتا دولت نشتا او واقعی نشتیا خبره چی دا غریب خبره لسو توجه نمار کری او چه غط مالدار سلی مشوری نو ارچا بی خبره لتوجه ورکوره نو مشوری دای سلی دی پا کار دا آغا پا دلیل کسا وی قرآن شریف که رب العالمین فرمانی وی گورا دا مشوره دا پارا سوک پا کار دی آغا سالی پا کار دی دا فوج دا مشوره دا پارا دا فوج دا مشوره دا پارا آغا سالی پا کار دی چو خو طاقتوری یہ اندو که نی دا ذهن نم طاقتوری دا وجود نم طاقتوری دا که دا مانا کی بچه کم کمانڈر انجی پو تورا باقا سر و مخی بجنگی دا یوریم نکلی دا ذهن نم تکلی دا وجود نم تکلی او بل پویا علم پکار دے نوی چدا کم توالوت ما تاسو دا پارا مشر مقرر کر نجل اللہ سور کری زادہو بسطوطن فی العلم والجسم زادہو بسطوطن فی العلم والجسم دل خود پویا ور کری دے دکا مشر مقرر گولا دے قرآن دے آیت نمعلومی گی چی اغا صلیب دا فوج مشری چی اغا کی وجود والا طاق زادہو بست و تندہ مطلب نجی غوخ پکڑی ری لی لگا دا بشر جان پشان دے اخو بیادا گردی دونی اما مخینا جہاد سنگے ہو کی زادہو بست و تن فی الجسم دا مانا چی وجود دمر تکرد چی خلق لری دے نوی دی کنا نتیاری کی او دا خو بہاندر او علم پوی زیادتا دا او پا جہاد کے لئے پوی ضرورت نرست قرآن شریف کے اللہ تعالیٰ فرمائی فقتل داود جالوت واتاہ اللہ ملک والحکمہ دا اغیر پلختر کے حضرت داود علیہ السلام اغاغا جالوت مردار کر او چی سنگ مردار کر نو اغالا بیا خود پیغمبری مر کری دا او بادشای مولا خود پاک ورکا دا دا علم برکت نظام آرونو علم چی دے دا دا اللہ دا طرف نا یو دیر اللہ ورمان ہر پیغمبر دا خود عالم دا عالم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی انما بعثتو معلما انما بعثتو معلما دا خود دیر پارا لیا گلی ما کہ خلق تا دا خود دین ارسو معلم استاز توی دا اللہ استاز لیا گلی ما علم بلتا خود دل کی چیز بل چاہتا علم و خیمہ دا اللہ معلم لے گلے ان دنیا تا نو معلم با علی چی پخپل خو علم و سری کنا اچاتا علم نور دی آیا اسالے واغا پسکول کے استاد ہوں نصیب آغا پا اردو پا کتاب کے راغلی وی درخ میں چیل بیٹا ہے نو چیل پا اردو کے ٹپوس تا ہوئی نو آغا ترجمہ کئی وی درخ میں چیل بیٹا ہے وی پا انہ کے چیلے ناستے ہیں نچا ہوتا ہے ویدہ خدا بندہ وی چیلی انہی تا سنگا خیجی ویدہ دلونو چیلی انہی تا مخیجی وی اخوار خونہ پوئے دکن چیو چیل چیلی انہی دا خود تا پوستا وی نچیو سری تا خپلہ پویا نور دی بلتا بسا خور پویا وی ندہ مارونو یو خدا خبر اشوا چی علم اغا رانا دا چی خدا پیغمبران دور کلو علم اغا صفت دا چی دا اللہ خپل صفت دے علم دا اللہ صفت دے اللہ پا قبل علیم و خبیر دے او پیغمبرانو لے خود پاک علم ورکلے دے نو علم دا دین دا دیر لوے نور دے او دیر لوے رنانا دا یو خبرش دوے میں خبر در توکم دا علم مطالف دا برکاتو دا من دا دنیا دے زمانہ کے چکم رواج دے نو خلق دا علم پا مقابلہ کے دا دنیا دی انورنو لے ترجیح ورکے دا دنیا انور لے دا دنیا دا چکم صناعات تی انرونا دا دا توسخیب ٹک تا بے شکا انجینئری دا کمال شید بے شکا دیکھوے دا کمال شید دا کمال شید انجینئرنگ ندے داکٹری طب ندے دا کمال شید انسان دا غوگ ندے دا سترگا ندے دا خلن دا نعمتو ندی بے شکا منگے منو نعمتو ندے خدای دی انسان تا تی پس دنیا کے دیر لوے فیدر آوانا دا او دا خیرت فیدی ان تیرا وانی دین انکار نکو خود دا کمال شے ندے کہ دا کمال شے وے کنا دا کمال شے ندابا صرف او صرف اللہ تعالی انسان لور کرو حیواناتو لبنور زماستر گے نعمت دا خودے دے جب یہ دا دین کار کولے شب دا کمال شے ندے کہ دا کمال شے وے نو بیا انسان لکھ دا کمال شے ورکے حیوان نور کے
سترگو زیاد طاقت زمانه ده پیشو ده پیشو زمان پتیاره که اغا نظر نلگی کم نظر که پتیاره که ده چا لگیگی ده پیشو لگیگی او داره پوز سشتم زمانه زیاد چه ده میگی ده ما تا پتا نلگی پا کوتا که ده که خواگه پراتی ده و کنری پراتا او دا طاقت خدای پا چالا زیاد پر کرده میگی لا لگ ده که تا خواگه که ده پس و پس گوره چه اغور پس کم نه نلین داروانه کرده داروانه کرده او دا غواگ دا طاقت دا دا انسان پا مقابله که ده کونی نزیاد تی کونی پیجه نکنه دا سارو بجیو پا خواه چه با ده خلق غلاغان کولی غلو نو دا کونی بیزان سر گرده نو کونی به پزنگل که باقی گرده دل نو کونی لبه پخپک تارا چولو دا بو سر مستقل بو ناغا کونی به پزنگل که پره خود نو کونی خساروی پسی زور کئی چه اخساروی لزان دستای نو چه کونی با کم خواه روان شو روان شو نو دی باوی دی خواه قافل دا دی کونی تا پتاو لگی دا کش پشی واره دل دا غوا میخه دا ساروی کش پشی واره دل نو چه دی با پاقی طرف روان شو نو واقیل تا با قافله قافله که خواه مخصاروی و ناغا به لوب کلا او که دخلی جب طاقت دا کمال بی خدا ما پا خیال دا خر نکامل شی با بلنینو دا خر پشان غط آواز بل سکولی شی دا خر پشان آواز بسوکو کی او که دا وجود طاقت دا دا کمال شی با چه طاقت دا زمرین دا کمال شی با بلکمو او که دا وجود دلوال دا کمال شی بینو دا اوخ نلول شی بل نشتا کم زین اخکاری یا دا اتینا مضبوط درنوال بل شی نشتا دی او که توی چه نا دا کمال شی چه دینو آغا ششه دی عقل د انسان او پوی او شعور د شعور نو دا د شاتو د مچه په شان شعور د بل چا نشته زمي انجینیر چې کلم انجینیرنګ کوي نو بغیر د اسبابو د آلاتو نه نشي کولی یو ګلکار چې تاله دیوال وای نو هغه شی څه دی هغه ګمرو چې هغه ویزان کړي وي څه ورته وایي سال ورته وایي او هغه مل چې ورسره نږدې دی د نیغ دیوال وایي چې معمولي لکې نو هغه ګمرو به ویزان کړي یا دیوال سیده والی پی معلوم کی کتا پورتا او غشه براوانی و دا گرد که برابره نو دی گرد پار یا خفت کی دیو یا پا گیا غصو تا وی اگه گولیا پا کی که دی نو علی برابره گیره نیشی بنا مرون سوال نی پیدا کی گی او انجینیر چه کل اخپل انجینیری کئی نو آغا سر اخپل اسباب و آلاتی دا غیر نبغیره نیشی کولی او پرانا کی بی کچه تا با دی گل کار نیگی دیلی چه دشپی با کار کئی دشپی دا تنق کاری انجینیر بده چه تا نی کتلی دی پول و کارخانه جوڑی رشپی جوڑی او که جوڑی جانتا بی غط لیت لگولی لیکن دی خواه شاعت و مچه پاو گوری دی شاعت و مچه پا پیٹه که دن چه خط تیاری گوری دا کار کئی که لگرانه یو دا پیٹه نی بتختی خط تیاره که دن نا دان لی سین کورو نی جوڑ کلی اپینده گوٹا دا که شپک گوٹا کوری دن لی جوڑ کلی دی شاعت و مچه او یو داسی پسیده که جوڑ کلی نو سر سال شتا و نو سر مدوشتا نو سر پیمانشتا او دا شاتو دا مچه دا کورونو چه کم دیوال دی دمر مزیدار علا دیوالون یو دیوال او بل دیوال دی یو بل ویخت برابر فرق نلری کم نینا خشتا علا نظام روان کرد سوک مچه لگیا دی اخبل چه دی کم باچا دی اغیر تکوین وی ملیکا و توی اغیر اخورا کرد او سوک بچو لخورا کرد دا بچو چه کم فراق دی او هورای جیلی و توی چه دی بچول دری و رزو پوری یا سلو و رزو پوری دوی مخصوص خوراک ورکی او بادشاہ لی طول عمر ورکی ما دی او سلینا و ریدری دی او داکتر نا ویدا چه کم خوراک دا شاعت و مچه دی بچی لی ورکی دری و رزی او دی بادشاہ لی ورکی وی کدا خوراک بودا سلی او خور جانیگی خدا کم دینا دا دی پا نمرا انجیلی سا قسمونا پا دی داکترانو پا دی دارو کی رس دی دی خواقی که چه جرم فیصدم دا شی نشتا دیر معمولی شی ده دی دا کم نینا را پیدا کی دا مون دا کم نینا را پیدا کی با دی لگیا دی او اغی سیبا دا شاتو دا مچه چی دا کم دا غی دا شات جول کی ما دی پیٹے کے غرارو دیو ڈاریکٹر نمی دا پوسو کر می دی پیٹے کے دا غرار ولی دا در تو بے گنی سو پکی پکی چالو کرے دی وی دا دا شات چی کچی کنا دا مچه وطا دا وزار وی دا ببودی پشکل کی دا عبتی وچی چی دا شات ٹنگ شی یا خدا یا پاکا دا اللہ نظام تا گورا او سوک مچه را اوڑی او با دا اوی دیوٹی پا دی را چو برا اوڑی سوک مچه را اوڑی پا دی وزارو کی زیر زیر سیزون نیو دی گل وطا وی اگر اوڑی اگر اجام اکیش تورکی که دا ما خوراک تی دا بچو خوراک تی او سوک نور سیزون را اوڑی سوک پا پیٹه را پا خلک ناستی خلک که دا بارن مخالف سرا نشی مچه مخالف و مچه چرا دی اگوی دقت ہے کلاوی ججمنٹو کی چه وی گوری که دا خدا ما دا پیٹه نده دا بلی پیٹه دا بس پی نسبت پی را گوندی چه پا غزه امرا چه
اپریدی نا او چه وطا پتو لگی جدا خدا ما پیٹے والا دا مخ کیل تا کی وطا گیٹ لگی دی دن بی اپریدی جدا سپا مخا دی خبر دا پی سو کدار مچے بیلی ناستی لی دلتا او دان نوری دلی دی چه بعد مچے سوکے که یقی بار گردی را گردی لکدا ملک جس چه بار گردی را گردی چه دا بار نسو کم لونے کی اگی دا پیٹے نا بار گردی را گردی گوری را گوری چه تا دا بار نا غلطا مچے رہنے چه کم شاد چه پاسشی دا پاس پی سیلو لگا یہ بندی کی پیدا خراب نشی دمرا نظام دا شعور خلے پاک دویلہ ندی ور کرے اور جدی پیٹے سنگھ کی خو دا سل پیٹے کے دا سل پیٹے پیو دے پرتے وی دا یوی پیٹے مچے بلے لانو ور دی دا ارے پیٹے مچے بدی دا پسونو گزا مزل بکی او خدا خوراکون بروری او ارے مچے بخپلے پیٹے دا دی دخپلے نبغیر بلے تورتے ہم نش دا نظام چے خلے دا شاعت و مچے لدا انجینئر نظام سنگھ خلے ور کرے علاقہ تیبا دا غیر مثال قاری تو یف سب ذکری پا خطبات حکیم الاسلام کے وہ چے زمنگا پا شہری علاقہ کی اسے دلو یو زل دوی تلی ما بانڈے تخ پلوانو رشتہ دارانو کر وہ چے ال تلارا منو اگا ما حول مرد بخشو چے دلتا کہ خونس شغشتا و نشورشتا دے او زمان پا شہری علاقہ کی خو غر غور دے و لگی دے و دوڑی دے و دا دا لکشو مکشو پر پر دے دا وی اغیتو چے ستا تو غرے خما حول دے او ابو هوا دے رخشتا دے اغیتو چے واقعی ابو هوا خشتا را ما حول خدی خمونگ دے بیجوگارو نرتنگو زنگل نرازی دوڑے رانے تختی کٹوے تختی جامے تختی جو پا غم اختیو وی ما وی چی اس بم تے خلاص کما وی سو مرگری او زیشو او الائم دا بازار نمی زہر رو او وی دوڑے پا خیر کر زہر ام پا کی پیو خاص اندازہ باندے واچول چورے گا داد اس با دا دوڑے با کیلی او شل شل پیزیش بی زوگان در اس مرے کم سبا با دل امرے کم بلو خلاص با کم وی جو روڑا کی مزہر واچول برم مولا پچت تپا سکے خوزل وی دیکی او سو بی زوگان را لی ہم وہ تسپٹ ناسو چدا با اس مرے کے خیر وچی بھی زوگان ڈوڑو چاہتا تھا کوئی بوئی ہے اکڑا کوئی واپس ہے کیسا ہوتا زمین سیزونا کو خبر شو لارے وی اوسو نور را لے چی غیر آلی ڈوڑے مات دکڑے وی اغیم پا خلیت پا لاس کیونے وی بوئی ہے اکڑے واپس ہے کیسا ہوتا وچی میں قتل یو غٹ بیز راغی مرگری و سردی ممکن نگا بے چاہتا باچاو نو آگا آگا ڈوڑے مات تکڑا او بوئی ہے اکڑا کوئی بس لار یا پا کہ ڈاکٹر صاحب ہوتا حکیم سے وہ خیر کے لکھ ساتھ تیر فی بلا بیزو گانے را لے او ار یو بیزو سرشنا پانا دا وہ یہ پانے یو طرف تا کی خود لے او ٹولے ان خطے آدوڑے او خوڑے دوڑے پاک اخلاص سکلے او بیا یو بیزو ورے لے وہ پانے را واقش تا وہ رسے او خوڑے لے او بیا وی پا کوٹا دے پاس پا گڑا شوے منتا بے نیر نخدل او گڑے دلے کہ تاسو منتا زہر ایک دے گورا سو اس گور بھی زولا خدے پس پی مو کے لیے باٹرے چولے دا دلتا زہر چی من معلوم ہو نو پلے باٹرے ہم نشو معلوم ہو یا لیے باٹری بیرہ تو جدے کے زہر دی لیکن بھی زولا خدے پس پی مو کے لیے باٹری سسٹم اور یواز زہر نہ دا زہر نوعیت پی جنی کی دا کم قسم زہر دی او علاج مو سرشتا زر لانی او سیبا پانے او پسر اوڑا ویخ وقت سو گورا تا خدے والا سونا پویا والکن بھی زولا من یو دل دی ایو بیا د تلی ول تک امدا سره کېلې و سر فروټ نوټو نو موټر کې دن پراتو نا شیشه را نه لاس نیم کا خو کې کوله پاتې شو نو بيزوغان ان تلې زیاتې نو ال تک یو بيزوغان موږ غیتا ولالو په تماشا باندې یو ولک ما ته وی دا موټر د چا دی مې دم وی غا سامان هدا ټول بيزوغان او تختو چې سمو کتل یو بيزو سره دته د کېلو ګټه ده په کومه کې ناشته ده بل بیزو سر دا مالتو گوتے دا او پاونا کے ناستا دا او مکین من سر منپلیو او بل سر دا منپلو گوتے دا او پاونا کے ناستا دا او تو یقینی تا کہ دا طول خلق کی پریخ منتے نیخ نیخ کتل اگاڑی پس منگ روز غلی دو کنا منتے کتل او خمد دارا دا مالتا بے سپینا کلا پستکی بے لان دے غردو او سنگرائی بے پڑے نیخ نیخ راتا گوری مرگور سمی گور دا منگ درشن دا کئی جدا اسناس پلار دیمانا دا وائی او کیلا بے سپین اکلا خمائے پوستے کے بے گردو او چک بیتے ہو او بلا گیا واغا منپلی بے خلے کے واجو پوستے کی بلان دے گردو من منپلی سو مرا پکرانا کو پوستے کی بے لکا بس خلے کی نال نو گردو نو اگا چکے بیتے تیر یا خدا یا پاک دا گنجی نیران او سینس دانان دکا میرا لن دا خدا یا نیزام تبلیغ سو کلی و بار ملک تا مچاگی واپس آتے لیتا دا نو آغا غیقی و کسو آغا بگیرا تورو لن اور بار ملک تلال والتا خو پر دے ملک کو گرے نہ توڑو لنچو آتا سر آتا نو افریقی تا تلو نو افریقی کے خوبیا زنگل دے لری زینہ دی دریاب دریابون ہی دیر زیادہ
نالی غریب چه پا خولا ناس تو در یاب پغارا بانده او دی یو کزان تا آقا سیسی جنی دی آقا ویخت پی تو رای آقا دان لخوشت کری لگیا دی او نیم گیره دل تا تو را کلی چوز و پس پاکستان تا یوچی ویخت دان لکو بی زورا لچرا لبس آقا سامان تی غوم پا خلاسو نونی و در یاب تا گرده من نیک نمو پس مرد دیو آلی خود بی زورا نارسو تخ کل خدا سر حق حیران شو که نیم گیره خود موسو تو را دی نیم سپین پاتش دا اس پا غم وره دا دا بس بازار تا زوی ارپورت تا بزوی خلق بوی که دا پا دست شوی دی نیم گیره تو را دا و نیم سپین دا وی من هم پریشان هم تا خو بازار اونه که دارو ناغشته وی اخو میره دا صحرا دا زنگل دی وی خیر بس من هم پریشان وی اغا دیکی و بیزورال و سر دکی دی دکی وانا وانا وی دکی لان دی پاگا پور که که خواه دا اغا اولی کرد من تماشا کن که دا سم مسئله دا وی اغا اولی دا سی پا دکی رو کرولی او اغا اولی رالی او پا دی مخمکی دا سی دا سی او اغا چه کم کس متاثرین والا دی که نا اغا نیمه گیره تو را شوی دا اغا تا نیغ نیغ گوری اغا تا گوری و اغا رالی پوری که امو تو چه لکه داروی دل رو لن دو مغا بیز دی چه سامان دن او تختاو او دا دنور داروی دل رو تا تا گوری او دا شیرالی و وی اغا وی چه پا غم مخت و بلغم اونو موتی که نتوشا تا نپسی دی او که دل دارو رو روی واقعی دا تو رنگ گیره گیره دا تو روالی او که او کنی نو دریاب دیو تو مخلصو بینده که وی سلیم مجبوره بی چی مجبوره که وی اغا غیره را واقشته و اغا بیجو و دوی نین نجبوری او پتول گیره و شانته و مگل که وی مگل گیره تلان دی پریواتا نو کم ملوی اختپز مکا پریواتا اوه منگم حیران و پریشان اغا خوارم پا جلا سر که دا خلق بوی که تو کال لبا تبلیغ که بار لاره نو گیره دیو خره دا دی سو که تبلیغ بدنامی شو دا ما بدنامی شو تاسا او منگم پریشان او مکم مجگی پیوز ای خبو وی خیر دی سر بسکو وی چه واپس را روان که و سوره جی تیره شوی او کم نوی وی اختروتل اطول تو روتل نوی که روتا مکمل تو روتا گر آقا بیزول خدای دا شعور ورکلی توی ورکلی که دا دارو دا دی علاج دی که دا سپس پینو ویختو اومنگا سپین بلی ختم شی و پس بطور را تو کیگی دنن دا دنیا پا داکتران و امریکا لندن پورو ورد خدای و که دا دارو دا چو کم پیدا کی تو افکاری آتا خبر کولا بی یو مرغی مخکار کلا وی که مرغی مخکار کلا نوی داغی دا خپچی و داغی نا پت تاو شوی دا زیلرگی پت نو اغا پتم که تی لری که نو ادو که مات شویو نو دا چلی کرده چه اغا مات ادو که یو بل سر یو یه کرده دا لرگی پتی ری تاو کرده دی حیواناتو لم خدای دا پویا ور کرده نو دا سترگی او دا سی دونا دا دا خدای نعمتونی دی دا دین انکار مون نکو تیب نبا غیر دا تر دا علاجو نکی نو تبا من سوکی و تبا روجه سونی تی دا دا خدای نعمتونی دی دی که دا خبر نکو خود دا کمال دنیا سر تعلق دی د کمال سیست چی دینو آغا سشی دی دا قرآن و دا سنت و دا حدیث و پویا او حل حلم دا دا کمال شو دی دکا خو رب العالمین قرآن شریف که نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا فرمائی علم الاولین والآخرین سمر الویا پویا والا خدای ور کلی دا او دا اللہ پیغمبر دا اللہ بیرک شاگرد دی او بیا مرتبی قر رب زیدنی علما اے پیغمبر دوا چی اللہ مالا علم نورم زیاد کے دا علم دا نوی جد استرگو نظر را لنور زیاد کا دا نوی جد غوط دا ویدد را لنور زیاد کا دا ورطا نوی جد جب طاقت را لنور زیاد کا دا ورطا دارا تموها چی دا وجود طاقت را لزیاد کا دا دارا تموها چی مال را لزیاد کا دارا تووایا چی مال علم زیاد کا نو علم دے وی نعمت تیرونو دا دی خبری دا ما مقصد دا چی تاسم دے علم تدش قرآن و سنت خلق لگا شاکری دا الحمدلہ مخی پر نسبت خود دیر فیدہ دا رسو الحمدللہ لیکن بیان تاسو لدا دا ترغیب برکو کہ تاسو میرا بانیو کے لئے توجہ ورکے بختل ام سنان سر دین پوئے ازدکے قرآن بانے زان پوئے کے حدیث بانے زان پوئے کے او دا تاسو دا مشران چیز دکوئے پس بس دکوئے چا تک دا ترجمہ درسونی یغیتا کینے او یا تقریرون دا علماء واورے دی سر ام تاسو پوئے پیدا کی دیش دا دین سم دا علماء ترجمہ دی پکے ستو کے یعنی سبا خو پدی چی کی ملاوی گی کرا پدی میموری کاک کے نو دا علماء بیانونا دا دیر زیاد تعداد کی وورے نا نورسی جنو پدی بچوئے مورے دنانو تین بورے دی با دی بستاسی رو دین پوئے حاصلے شی
د قرنګ دا علماء ته درسونه دي ترجمې دي هغه واوره په دې باندې پوهه حاصل شي او دا چې کوم بچی دي ستاسو د دې یو بچی دوه دو بچی په مدرسه کې داخل کې چې علم حاصل کې ان شاء الله د جمعه کې برتا دا علماء مقام بیا بیان کوم چې د خدای په نس باندې دا علماء سم مقام دي الله دې مولا د دین پوهه راکړي دی وی زمونږ امتحان دی سبا شروع کیږي الله دې په کامیاب کړي دی قرضدار دی الله دې له قرضونو خلاص کړي دی وی کور کې جګړې بې اتفاقي ده دا ډېر خطرناک شی دی خدای دې کور کې د اتفاق راولي او د دې امتحان شروع کړي الله دې په کامیاب کړي نسوار او سیګریټ اجتناب لپاره وظیفه وظیفه خشه دې خو خپله مقابله به کېږي مقابله به کېدی سره خپل قوت ارادي مضبوط کړي خلک دي چې هغوی به خپل ځان ته اخلاص کا یوازې په وظیفه کار نه کېږي قوت ارادي مضبوط خو ځان ته وساته او دا خو مو زمونږ شعر ورو پات شي مونږ تېره جمعه دعا کړې ده الله تعالی دې مغفرت نصیب کړي الله دې آخرت درجه بې له نصیب کړي او مرګي هسپتال کې بیمار الله دې شفا ورکړي معراج شپه نو دې کې الله ته پته را پوره پته لګي خو څوک د ازبرګیو ویشتمه یاد یې هغه الله ته معلومه ده نو کوم واده کې ناچ گانی وشي نو ډوډۍ حرامېږي که نه ډوډۍ په نه حرامېږي ډوډۍ په دې جوړه ځان لشی دی لیکن علما وایي چې د داسې واده نه ځان ساتل پکار دي رب العالمین مونږ د دنیا د آخر خیر راکړي خدای زمونږ هم د دین پوهه نصیبه کړي علم هم نصیب کړي او پروردګار زمونږ د بچو د دین علم نصیب کړي خدای د جهالت د تیارونه مو ساتي الى العالمين اذا تشوف مريضات دي تولى شفاء والكي كشوف تم دست قرار دارات دي قلبين اخلاص كي زمن دي حلال وفراغ روزي نصيبه كي كشوف زمن دي جمعات تلوري لغزي نراغلي دي رضي الله تولى قيور وقد مجلوم وبركتون والكي الله دا فتن ردوار جهانون انت امان وفا حفاظت كي وساتي او خلاج جي چاة سب پریشانی دا تخير ولا بدل كي الى العالمين دا مسلمان اتفاق نصیب كي الله دا بغزان دا بغزون حاصلين دا حسد نمساتي شعريان دا شر نمساتي دا حاجتون پورا کې اګه چا اولاد نه کړی اولاد ورکې کنه نارینه اولاد نه نارینه اولاد ولا ورکې دا کوم ولکانو جن کور رشتي نشته خلاص علي رشتي ولا ورکې اخر وخت په خلیه کریمه دې په جنا ولا ورکې